خلق لا دکھاوی د پاره چې امام ولا څه وکړي په خدای باور کې چې د خار کې وسړی اوس مړ دی یو آرام توب نه دی په پاکستان یو نه و یا الہی یہ تیرے سادہ دل بندے کدھر جائے کہ سلطانی بھی عیاری ہے اور درویشی بھی عیاری بادشاہان پہ بادشاہی کے ٹاگان دی اور درویشان پہ درویشی کے ٹاگان یو نا بدے روجہ کی چیزا ختمون ہونو حافظ لبے چی پیسے ورکی رو بے سنو لوٹ سپیکر تبگر حافظ صاحب راشا سلو لوٹ بیدان سلام خلق بناس سکن راشا حافظ صاحب مار در روزی چی دن سکے اللہ چیزا خلق کی حقوری کرنے چی تبارا بانے غلط گمان سو کرنے نو چی ذرا روانے دمانو پینزر روپای ماتم راولی ہے مالنا دا سینال والولی منزل لوٹ سپیکر تو درے گا اور دا سوا جی بیجیگر مولا راشا آلا دا علم کی لینے آنے والمرا خدای تو گرم میں شما پاران کی خدای دے کور پدالویا گیرا وران بیڑا دے غرقا شا کور دے دبیر دین جماعت شا خدای دے حلاک کا چے حلاک شا صدقہ و خیرات پچے چالا ورکے پدا سے رنگ دے ورکے چیئے والا کور تا یو سے و یادی دے خیلاس ورکے چے دے گستم پتو مینا میں در سر سم رکھا کانٹا میرے جگر کو لگا ہے تیرے غم کا کانٹا میرے جگر کو لگا ہے تیرے غم کا یوں کھینچ لیجئے کہ جگر کو خبر نہ ہو استاد من غشے میں پگڑ کے نہ ہوتے خدا سے رو باسا کہ دیڑتا من پتو عزیزانو دی وقت خدا سے خلق کہ دشپی بزائی والی خالی سترگی اخکارا کری اوڑو بورائی پخبلا پوگا کری او دبل کورتا ہے دا دنیا چی ترسل اورانا ندا انشاءاللہ نزدے دا اورانے دو خاص کر پاکستان پان قریب چی پار کلے پا بلا وارو خاص کر دا خزو دلاسا دا دیڑا مارکا دمرا لڑی لاڑی دا خز دمرا لڑی چی سو پوری دی خونی انقلاب پا دی ملکی نہیں راوستے 2 کروڑا دی دا تی غنی 2 کروڑا دا ملک با اغا دا حیاس کئی تتران کرائی دمرا لڑی لاڑی پا خواب مونگ دا متبرو خزو پوری خندل چی دا غیمدی او دا غریبانو پا ڈاٹسن کی ناس کی اغرد یو موٹر کی روانی مانا مخ کی ڈاٹسن دے او دوپرائی پا ڈاٹسن کی کنو یو خزی پا کی ناس کی او چی زی اولی دم تولی پا گانا پوری شوی چی دا بلا دا تا ما ڈرائیور تا دے زرتی مخ کی کی گا بھی دا غریبان نازیدانو عرض میں داو چی دا ٹول دا خدا امتحانات کی پرنگ رنگ دا غا شتون دی ارا ورځ په نوي شان کې دا یو انسان دی په څو مختلف شکلونو خدای پیدا کړی د یو مور او د یو پلار نطفه ده شکلونو ته وګوره یو شانی خبره کوه تصور یې په یو قالب کې جوړ دا خخته وګوره په بټای کې چې په یو قالب کې جوړی وي 19-20 فرق هم پکې دي په یو قالب نه لس بچی راوتی دي د ټولو شکلونه مختلف دا د چا کار دی دا حیران کن کار دی کنه نو عزیزانو مال او دولت چې خدای درکړي دی هغه دې د پاره دی واوري په کوم کلی کې په کوم محله کې چې یو شپه چا نهار تیر کړی یو شپه الله به دا ټول کله په جهنم کې دی کدی مونږ نه کنه بانګونه دی ټول کله په جهنم ته یو شپه چا به ترکارې روټایو خور ټول کله او علاقه په جهنم ته تاسو په ایمان دا جماعت کې ناس خلق وای چې مونږ چره دا تاسو کړی چې موږ سره د گاونډي غریب دي چې ترکاری به یې کنه کړم دي نو دیو جنا ځان وای تسبیح پلاس کې په جماعت کې ناستل خو فن کوي هغه ډېر خکار تسبیح پلاس کې په جماعت کې ناستل خو فن کوي لیکن تورا پلاس کې په میدان کې ودرېدل ډېر فن میدان کرا وطن دا گران کار دے دا منزون او تسبیح و وظیفه دا فاسان کار دے ارچو کی کولے شے جیب تلاش کول دیر گران کار دے خدای دے دا توفیق دے پر ټول صحابہ دنیا کی ټول صحابہ کرام دا پیغمبر چا سمرہو پا اغا دنیا کی واحد صحابی دے چا پیغمبر دا اغا متعلق ویلی چا حضرت عثمان 2 ځله جنت کو بیا غستے 2 ځله وجہ سوا حضرت عثمان سره پیسے وی چې کم ځای به لس لګې دی حضرت عثمان به 2 لکه 200 به لګي ابو بکر نه لوی مالدار بل څوک نه په مکه کې چې مدینه ته لاړو هر څه قربان
وکړ دا غستو کپڑے هم نه وینو د ببري شړای لنګې والو او چې کوم ځای شلیدل د کیکر پازوی ګڼل ما درته وی چې دا مونږ یو اسې ټوکی لوبي تاسو چې بارو ته سوچ کوئ زه ټوکای ما تاسو ټوکی بس سره راټول شو اوس مې مرګري سره خبره کوله ما وی چې دا خلک په ودونو کې ډمان ممان غړای کوي نو دا شیخان میخانو کې یا مليانو کې دیوادي مونږ کې مولود شي نانیم خارق پدې سره خیال مرانه اوس مونږ هم غږ نه کوو چې مولود شریف دې لکه خکار دې واز ماز به پکې شي مولود شریف خبره نه ده دې شي خیال مرانه مولود شریفونه پکې چاره وستې دي تاسو په مخ کې دوه نکاحونه پراته پیغمبر لورم نکاح کړی دا ځان له نکاح کړی د لور نکاح چې څنګه شوی هغه وګوره خپل نکاح د ابوبکر لور چې کړی و بی عائشہ هغه وګوره دا ستاسو په مخ کې پروت او دا دین دی کله پیغمبر امتی خو په دغه دین به عمل کوي او کې خپل کار کوي د خار کې چې دغه دي خاریان دي نو دوی قوالیان راوړي نو کلمات راشي چې یا ته ضرور آنی یہ ڈون مومنین دی ویچ سچا کام میں سچا کہے بل قوالی دے قوالیانو تاغی سچا پا دے لارا سے دسن پیر تا ڈالائی پیری کی کال کیا ہوتا یو غنجی پیدا کری اغلے گلنا چولی او ڈولکی او دوپڑای ورکسی او ڈالائی دے دا خوشاتنگ زامنو چے دے خوگا کری دا سیدہ سن پیر ڈالائی پا ڈولکو روانو ہو اور دے وران شم سیدہ سن پیر لپا ڈمان بوزی سیدہ سن پیر تاریخ ہو مورا دا جہاد دا پارا راغلو دلتا شہیدان شہید نو ڈالائی پا ڈمان زمون دے کلو خزب پخوا دی پینزو پیرانو تا چوری وڑا نو بارامی یو دمو دمون دے مالت کے اسے دو آغا بارامی دم بیدان سرکو خزب چوری پا سرکڑی وا بے پینزو پیرانو لچوری وڑا پا دم توب عزیزانو عرض میں داو چے عرش فرانو دو عرش اس خبر نے خلق لا وی خبر نیم چی وکم خواطب زلمان خبر نیم چی وکم خواطب زلمان خدایا سشو هغما لیدلی خلق مونگ لیدلی خلق حضرت لاہوری رحمت اللہ علیہ لوری او طالب کا وعدہ کرے طالب راگے جا حضرت وعدہ کرے بلخواہ یو لس منٹ را کولش کور تلارو لور تیولی چی جامی مانگو واغو نوزان تیار تھا وہ جامی اور واغو سوزانے ورطا تیار کو سڑے اولی گلو چی گاڑی دو ٹکٹنا ورطا والا الگ دل کراچائی دو ٹکٹنا ورطا والا دا ورطا پا دو گھنٹوں کی لور ورطا رکھلا بوئی دوا دوا خپا نشی ماما واقع ما سم کو مقرد بران کری خبر کس برا سرکی گی